په همدې تړاو باندې راسره په باس کې میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی محمد صدیق پتمن، د سیاسي چارو بل شنونکی میاګل وسیکا، او د سیاسي چارو بل شنونکی جان محمد خالص صاحب زموږ سره په سټوډیو کې میلمانه دي. تاسو ته شرف خلاص وایم. پتمن صاحب، باس بلدی وکړو په لومړي ځل د هیواد په تاریخ کې دغسې یو څه ترسره سول چې دوو نوماندانو د ولسمشر په توګه باندې لوړې ترسره کړې. دې تړاو منظر څه دی؟ بالاخره ولې دغسې ورځ رامنځته سول چې دوه کسان ولاړېږي او د لوړې مراسم ترسره کوي، هغه هم ډېر دیوال په دیوال باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام احترام تاسو ته، صاحب ته، محترم ورور او ټولو لیدونکو ته. زه غواړم دا ستاسو سوال په دوه بخشو باندې. حکومتونه یا دولتونه په نړۍ کې د قوانینو په اساس باندې تشکل کوي او شکل نیسي، او کله که قوانین نوي نو هغې ته مونږ به حکومتونه نشو ویلی. هغه ټولنې دي او قومونه دي او قبیلوي حالت دی چې هغه حالت نه افغانستان راوتلی دی. اوس مونږ د هیواد چارې د خپلې ملي وثیقې په اساس باندې چې اتم اساسي قانون دی چې په هیواد کې تصویب شوی دی، او هغه د 1923 کال ملي وثیقه ده چې د افغانستان ټولو اقشارو په هغې لویه جرګه کې شرکت کړی او نړیواله ټولنه هم حضور لره، او موږ وروسته د ډېرو جنجالونو نه، ملي بحثونو نه، چې اته میاشتې وخت یې ونیو، خپله ملي وثیقه د لویې جرګې په واسطه باندې تصویب کړه چې نړیواله ټولنه هم راسره وه. د هغې ملي وثیقې په اساس دا څلورم د ریاست جمهوري انتخابات دي چې موږ یې ترسره کوو، او هغې کې د حکومت جوړښت، شکل، ساختار او د انتخاباتو قوانین دا ټول توضیح شوي دي. د هغې قوانینو ته په کتلو سره او هغه مراحل چې په قانوني لحاظ باندې د یو حکومت د جوړېدو لپاره طی کېږي، هغه ټول طی شول، او بالاخره تاسو ولیدل چې پرون ولسمشر اشرف غني د اساسي قانون پر مبنا باندې لوړه وکړه. بل یعنی د قانون له اړخه څخه همدغه د ولسمشر د لوړې مراسم قانوني مراسم بلل کېږي. هیڅ قانوني معذرت په دغه ځای کې هیڅوک، هیڅ حقوقدان، حزب او ټولنه نشي وړاندې کولی، ځکه ټول مراحل د اساسي قانون پر مبنا. په اساسي قانون کې ویلي چې وثیقه به د انتخاباتو مستقل کمیسیون ورکوي، نتایج به هغوی لاندې د تفتیش په څېړنه کوي. تاسو ولیدل چې پرون دولت د مشر په حیث باندې هغه لوړه وکړه، یعنې درې ګونې قواوې حاضرې وې. بل اما ویل کېږي چې خپله د ټاکنو کمیسیون یا ټاکنیزو کمیسیونونو قانون نقض کړی دی، او دې برخه کې له ډېرې تعدید څخه کار اخیستی دی، قانون په نظر کې نه دی نیولی. بیا څه ډول کېدلی شي چې موږ همدغه ته یو قانوني حکومت وایو؟ یو ټوکه به درسره وکړم. یو سړی یو ځای کې مړی پروت، یو څوک چا کفن پسې لېږلی، هغه درې ورځې بعد راغلی، درې ورځې بعد چې راغلی سر یې په دورشهي لګېدلی و، تندکې خوړلی و، وایي چالاکۍ ستا د لاسه دغسې وشو. شپږ میاشتې بعد یې نتیجه اعلان کړه. تاسو اوس هم وایو چې چالاکي وکړه، نتیجه خو په نورو دنیا کې په څلیر ساعتونو کې اعلانېږي. نو په شپږ میاشتې تاخیر او څېړنو اوس هم موږ وایو چې دا دلته سوال داسې دی. د ټاکنې شکایتونو کمیسیون ورسره امانګي نه درلود. هغوی اوس هم ویلي دي چې موږ د هو او یا جواب تر اوسه پورې نه لرو. تاسو به پرون د ټاکنې شکایتونو د کمیسیون د رئیس خبرې اورېدلي؟ دا د هغوی خپل منځي مسله ده. د ټاکنو کمیسیون، د ټاکنو د شکایتو کمیسیون خپل ټول تصاوی بېرته هغوی ته محول کړ، طرزالعمل یې ورته ورکړ چې دغه رایې دي، تاسو چې شمارلی دي، یو ځل بیا یې دغسې وشمارئ او پرېکړه په تاسو پورې اړه لري. ټول اسناد پراته دي. یعنې قانوني مرجع د ټاکنو کمیسیون کېدلی شي چې ولسمشر ته قانونیت د شکایاتو د کمیسیون ذکر، که زه غلط نه شم، په اساسي قانون کې هم نشته چې دا به څنګه تشکیلېږي. من هلته په واضح ډول باندې بله مرحله چې تاسو د حکومتونو خبره وکړه، دې ته مهر خطا کېږي. ښه، د افغانستان په تاریخ کې په دې کنجو کنار کې یو نیم سړی کله کله چغه کوي. دا اتمه ناحیه کې مې یو چا پرون تاسو ولیدل، تاسو نشر کړی. دا شیان هیڅ اهمیت نه لري. یو ولته قانوني حکومت دی، هغې سره ټول یعنې ټوله قوه ورسره ده. داسې نه ده چې په قوه کې انتشار موجود دی. د افغانستان خلک باید مطمئن شي او قانوني حکومت راغلی او هر څه به د قانون په چوکاټ کې حل شي. ډېره مننه. خالد صاحب، ستاسو په باور باندې وویل سوله چې د ولسمشر غني د لوړې مراسم قانوني بڼه لري، او د قانون تر ټولو غټه مرجع د ټاکنو خپلواک کمیسیون کېدلی شي چې وثیقه یې هم ولسمشر ته ورکړې ده. قانوني حکومت بللی سو، قانوني ولسمشر ورته ویلی سو. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه شما و میمانان در بحث، مشکل اساسی در افغانستان ای است که ما همیشه وقتی که به عنوان کارشناس در رسانه ها ظاهر میشیم، یا مستقیم یا غیر مستقیم از تیمای انتخاباتی حمایت میکنیم،
و این یک معضل کلان است. وقتی که به عنوان کارشناس قرار میگیریم باید آنچه که منصفانه هست، عادلانه هست، مطابق خواست عام مردم افغانستان باید کارشناسی صورت بگیره. اتفاقی که دیروز در افغانستان رخ داد در حیات سیاسی افغانستان یک چیز تازه‌ای بود که واقعیت عواقبش خیلی بحرانی است. او هم به دلایل از این که چگونه ما میتونیم از این بنبست بیرون برویم وقتی بله. که دو رئیس جمهور در یک کشوری که پیش از این هم جنگ بوده و کشوری که پس از جنگ در حال جنگ است پیروزی آقای غنی از طریق کمیسیون انتخابات و تالیفی را که یاد کردن هر دو بخش از این مبنای قانونی نداره ولی قانونی برنامه نلری مبنای قانونی به این نداره. تصمیمی که کمیسیون انتخابات گرفت او تصمیم باید کمیسیون سهم شکایات میگرفت. شما عملا دیدید که مکتوبی که کمیسیون سهم شکایات فرستاد برای نتیجه نهایی کمیسیون انتخابات او را تعریف کرد و در او مشکل آمد. کمیشنرای کمیسیون واکنش نشان دادند که شما مکتوب ما را تعریف کردین، تغییر دادین متن و این افغانستان را به بحران میبره. وقتی که ما میایم حفظ جمهوریت میگیم، شما ببینید دو روز پیش از تالیف آقای رئیس جمهور رهایی 5000 زندانیا خط قرمز بود برایشان، ولی دیروز گفتند که ما فردا در قسمت رهایی از اینا حکمی را صادر میکنیم بلد. و اکثریت سخنگویای از این تیم وقتی که حادثه ای که بر مصلی شهید مزاری صورت گرفت در تویتر و فیسبوکایشان نوشتند که این حادثه درسی است برای کسایی که طرفدار آزاد شدن زندانی 5000 طالب است. ولی دیروز ما عملا دیدیم که رهبر تیمشان اعلان کردند که ما در این قسمت تصمیم میگیریم و رها میسازیم. مشکل حساسی همی است که بجای از اینکه افغانستان پس از جنگ در حالت جنگ را ما به سوی ثبات ببریم، بیشتر بی ثبات میسازیم و سه مورد عمده افغانستان را تهدید میکنه. یکی که بحث طالب است که با امریکا قضیهشان که به چگونه فیصله شده نشده، جزیات پیش اونا هست، ولی عملا با ارتش افغانستان و نیروهای قوای مسلح افغانستان در جنگ هستند و اعلان جنگ کردند. و بخش دومی هم تهدید عمده ای که من فکر میکنم اگر صلح با طالب صورت بگیره، تهدید دومی بحث داعش است که داعش بیشتر افغانستان آسیب پذیر ساخته و عملا جدیتر از طالب عمل میکنه و حادثه ای که دیروز هم رخ داد که او را داعش مسئولیت گرفته. بخش سیومی هم یک چیز تازه ای که نو در حال شیوع از ویروس کرونا هست. ما باید برای جلوگیری از همچون مسائل اقدام بکنیم بیشتر، ولی متاسفانه در بی‌ثباتی کشور و برهم زدن نظام بیشتر فکر میکنیم و امروز عملا میبینیم که وقتی که یک جماعت بزرگ دغه ستونزې موجوده دي، اما د خلکو لوی تشویش پر دغه باندې چې څنګه په یوه ورځ باندې دوه د لوړې مراسم برگزار سي. ولسمشر خو ویل چې د دوی قانوني مرجع د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دوی ته ملي وثیقه ورکړې ده او دغه پر بنیاد باندې ولسمشر سوی دی او د لوړې مراسم ترسره کوي. ډاکتر صاحب عبدالله، له کوم اړخه او له کوم قانون څخه مثلا د ځان ته د لوړې مراسم ترسره کړل، کوم قانونی حیثیت لري د لوړې مراسم او کار؟ ببینید زمانی که بس انتخابات وقت شکایت ها صورت گرفت، حدودا 4000 بالای 3000 شکایت کمیسیون انتخابات جرایم انتخاباتی اعلان کرد. چرا برای جرایم رسیدگی نشد؟ چقدر به دادگاه اینا به مراجع عدلی و قضایی معرفی کردند؟ زمانی که کمیسیون انتخابات بین اعلان نتیجه ابتدایی و اعلان نتیجه نهایی شما ببینید یک رای تفاوت نکرده، پس 3000 جرایم انتخاباتی به کجا رفت؟ این خود یکی اعلان پیروزی آقای غنی خود اینمی معزلا مبنای قانونیش از هم مشکنانه. یعنی هر کسی که میاد توجیه قانونی میکنه بحران اصلی لامیلون در چاکن و کمیسونو نگره. دقیقا عامل اصلی هزی بحران سلنگوری کمیسون های انتخابات هستن. خالد صاحب برتاست را گرد و سیخ صاحب ساس پا باور بندی دقا سی اورزی راتلل د هیچا په فکر کې نه و چې په یو هیواد کې بیا د افغانستان په تاریخ کې لومړی ځل و چې دوه د لوړې مراسم ترسره کیږي. په اړوند نظر څه دي او د دغه بحران اساسی لامل څوک ګڼي او څه دي؟ مننه د لوی خدای په نامه د سلام پروګرام د کولو سره تاسو ته بتمن صاحب خالد صاحب ته زه فکر کوم یو خو د تیر کلونه څلوېښت کاله جنګ بحران همیشه داسې یو فرهنګ مسلط شوی چې په کل کې زه نه وایم چې یو فرد په کل کې هیڅوک په خپل حق نه قانع کیږي. هر څوک وایي چې زه دغه یم، په اصطلاح حق زما په خوا دی، او بل طرف بیا جنجال کوي. څرنګه چې پتمن صاحب مخکې
خبری وکړي ډېر پرځای چې اوس په دغه اوسنۍ فضا کې دغه مو ټولنه ده، دغه خلک دي. موږ نشو کولی چې دا خلک کاملا بدل کو او د آسمان نه فرشتې راولو. د یو په دغه مناسبت کې اوس موږ ژوند کوو چې څرنګه فرهنګ مسالات دی په زمین کې بینوي ټولنه دلته حضور لري بلد. تر اوسه هم د دوی په اصطلاح په اکثر مواردو کې د دوی هوکړه یا د دوی په اصطلاح چې وایي چې او دا صحیح دی یا نه، یعنی دا هم خپل ځای لري. په دغسې یو وضعیت کې وخت چې موږ د قانون پر بنیاد انتخابات رامنځته کېږي او د انتخاباتو په بهیر کې که چیرې موږ قانون وو تاسو ګورئ دغه کسان چې په کمیسیونو کې حضور درلودی دا د دغه انتخاباتي ټیمونو دخوانه دا خلک دغه شوي دي، یعنې ټاکل شوي دي. داسې نه ده چې یو اړخ که ډاکټر صاحب عبدالله که ډاکټر صاحب غني، یعنې دوی نه ده دغه کړی مشخص کړی یا کاندید دوی نه ده ورکړی، ټولو کاندید ورکړی د دوی د منځ نه بیا دا کمیسیون راوتلی. دا یو بل په زمین کې که چیرې دغه لوبه ورته وایي یا انتخاباتي لوبه یا مثلا دغه بهیر د منلو وړ نه و، دغه بهیر کې باید نه وای داخل سوی. که چیرې داخل شو نو د لوبې په اصطلاح قانون ته باید دغه وکړو غاړه کښېږدو. اوس چې کمیسیون که اوس موږ وایو چې نه کمیسیون ته خطي کړی ده، خو دغه کمیسیون اوس قانوني اړخ لري. ګورئ هر فیصله چې کوي موږ نشو کولی چې بل کمیسیون راولو چې دا د ټولو اړخونو خوښه ده که نه، او که دا نه دی بل راولو بل راولو، دا ممکن نه دی. ټیم ویلي چې دوی ته دغه کمیسیون د منلو وړ نه دی، دوی ته دغه پرېکړه د منلو وړ نه ده. ګورئ دا چې ډاکټر صاحب وایي د دوی نظر په احترام سره، اما اوس خو دغه کمیسیون ګورئ ډېره موده ووته مخکې پتمن صاحب وویل چې ډېره موده وروسته، یعنې د انتخاباتو نتایج معمولا په نورو ځایو کې په څلورویشت ساعتو کې راوځي، اما دا ډېره موده ووته. نو پس د دومره ډېرې مودې نه بیا که چیرې راځئ چې داسې قضاوت وکړو، که چیرې د ډاکټر صاحب غني اړخ نه وای ګټلی، ډاکټر صاحب ګټلی وای، نو په هغه صورت کې بیا صحیح وو. ګورئ ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب غني دواړه په دې حکومت کې حضور درلودی، یعنې تقریبا د حکومت په راس کې، تقریبا نه چې په راس کې. زه فکر کوم چې ډاکټر صاحب غني د جمهور په صفت آیا دومره دغه نه درلودی چې دومره خلک ورته رایه ورکړي. تاسې خو ګورئ داسې قضاوت به داسې وکړو، او ډاکټر صاحب عبدالله چې نسبي یعنی په اصطلاح د دوی سهم لږ یو څه کم و، دوی دغه ډېر دی. او په زمن کې تاسې د یاده مه وباسئ د افغانستان خلک سره له دې چې وروسته پاتې ټولنه ده، راځئ چې دا ومنو. دلته دغه مسلط فرهنګ یا مسلط مناسبات چې دلته موجود دی د دوی دپاره قضاوت ډېر یو څه کله کله ګران بریښي. بلې وسیق صاحب، اوس خو یو شمېر نومندانو او خپله ولسمشر غني ویلي دي چې نور د ټاکنو باب تړل سوی دی، همدغه باب ختم دی. بلې اوس د دې بحران اساسي لامل څه ګڼئ؟ څوک د دې بحران تر شا و؟ مثلا د ډاکټر صاحب عبدالله ټیم وایي چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دغه بحران اصلي لاملین دي، تاسو لامل څه ګڼئ؟ زه فکر کوم ما مخکې وویل چې دغه کمیسیون دی د ټولو کاندیدانو قانوني کمیسیون دی. د بحران لامل بیا څوک دی؟ د بحران لامل څوک دی بیا؟ زه فکر کوم چې راځئ چې دا ومنو. ما مخکې یو اشاره وکړئ چې ټولنه کې فرهنګ داسې شوی چې موږ نه قانع کیږو، قناعت نه کوو. اوس ګورئ کمیسیون دا اعلان وکړي او دوی ته مجوز ورکړي چې تاسې رئیس جمهور یاست. د لوړې مراسم ترسره شو او دنیا هلته حضور درلودی. نو زه فکر کوم چې د دې نه زیات که چیرې دغه دنیا دوی سترګې پټوي او ډاکټر صاحب عبدالله ته نه ورځي، نو بیا د دوی مسؤلیت دی. اما اوس خو دوی عملا هلته حضور درلودی، نه ورتګ په دې مانا چې موږ د یوې خونه د افغانستان دغه قانوني اړخ د بلې خونه د افغانستان مصلحت دوه آدرس نه په اصطلاح د لوړې مراسم ترسره کول دا د افغانستان د ملي ګټو سره ډېر دغه نه لري اړخ نه لګوي. ډېره مانا. یو بله مهمه پوښتنه دا وه چې ولې دواړو ټیمونه جوړجاړي ته ونه رسېدل؟
زلمی خلی زادم دی برخه که حدسی وکره پخوانی و لسمش را بید کرزی او یوسمیر سیاسی را برانو پر لپسی حدسی وکره لی ولی پتمن سی بیا هم دوارا تیمونه دی جورجاری تو نرسل چی او گرده هو کرو کری مثلا یو بلوزغمی اساسی لامیل چو ده دیتر شد زبالم استازی حضور تا دوستان و حضور تا حال زکم خواه تحلیل دی تنوی چی سره جولی خبره او کی او آقا قانونی مبلغ ونه لری وس من کدش مرحله کی چې من وڅ خبر او قوت زورت بهران نو وای کته شو ورته بهران وای زکه کده بهران خبره نو موږ په دې چلوي کالو کې بهران ده زکه بل ټیم ویلی د امریکا بهران یاد کړی ده ها امریکا خو وس چې بهران نو دی ولې راغله د ولس مشر غنی په کې اشتراک کو ځنه شاین د سې دي چې هغه د قوانینو او د عرف په اساس باندې فیصله کوي موږ د وخت ولس مشر غنی سره ولکې چې معاملې کړي د امریکا څه معاملې کړي مثلا ولس مشر غنی د بندیانو د خلاصون په برخه کې کلک مخالفت کوي ولی په یوه ورځ دغه دریض ولس مشر غنی دا ټول خبرې تاسو سره په ریکارډ پرتې دي ولس مشر غنی بندیان خوشی کوي طالبان سره خبرې کوي اما ولس مشر غنی وایي چې زه ولس مشر یم تاسو به د افغانستان حکومت ته مراجعه کوي ولی په یوه ورځ کې دغه دریض بدلی اول نام بدلی زه دریز داده چې زه حکومت نه دغه بندیان هیڅ زه بندیان زکه نه خوش او هلس مرغانی ویل زکه بندیان نه خوش کوم چې امریکایان وای چې خوشی که ما ته ویل چې بندیان خوش که په حکومت زه خوش کوم خو دا غیر کار پروت ده خبر خبرې باید سم تفسیر شي محکم خلیل زاد غشتنه کړي او سم خلیل زاد غشتنه کړي دا اغه بندیان خوش کوي دي نن به د فرمان جزئیات یا صبات تاسو ووري د شنه چې ولس مشر غنی یو د اعلان کړي چې 5000 بندیان خوش کوي په تدریج موږ د سولې پروسې ته داخلي کوو د غنی برنامه هم همدار چې په تدریج د سولې پروسې ته داخل شي چې موږ دا پروسه و نه شړیږي ځکه موږ په پخوا کې د ډیرو پروسو د شړیدلو شاهد یو بل پټمن سره ځو مدیریت پر بحران باندې اوس همدغه وضعیت کې کچيري مقابل ټیم خوشاله نسی هغه ته برخه ورنه کول سي فکر نه کوي او بحران رامنځته سي ګوره زه تاسو حضور د شهر کوم که حکومت یو خو مصلحت دی چې سره مصلحت کې دا بیل اړخ دی هغه په قوانینو کې نه راځي بل یو د قوانینو د تطبیق مرحله ده زه حکومت دې ته نه تشویقوم چې دې تشدد وکړي اما د قوانینو تطبیق په هواد کې د بحران د حل لپاره واجنه لاره ده په ټوله دنیا کې دا ده کوم قوانین تطبیق نکو او مقررات تطبیق نکو موږ د بحرانونو د حل مخه نشو نیولې دا صحیح ده چې موږ په جنگ کې شامل هواد یو اما ما محکم تاسو ته ویلې بیا هم تاسو ته وایم که په هیڅ د لورو دی او بل سره خبرې ونه کو موږ نتیجې ته نه رسیږو بله ځکه دغه تاسو ویل د بحران عامل د بحران عامل د افغانستان سیاسیون دی او زه درته دلیل وایم د افغانستان سیاسیونو په ډېر تاسف چې په څلوېښت کالو کې په خپل دسترخوان ډوډۍ نه ده خوړلې ځکه د شوروي د تجاوز نه راشروع چې موږ پردۍ ډوډۍ خورو تر دې نن پورې یو سړی چې په پردي دسترخوان لوی شي ته د هغه نه د ملي مسایلو په حال کې څه توقع لرې دې سیاسیونو په خپلو ملي عایداتو باندې سیاست کړی دی که د خارجیانو په پیسو باندې سیاست کړی دی دا هر یو چې غواړي چې زه یو ملي شخصیت یم او په خپلو ملي منابعو سیاست کوم د افغانستان ملت ته دې یوه ورقه وړاندې کړي او خپل عاید دې ورته وښي د خپلو بادیګاردانو معاش دې ورته وښي کور چې جوړ کړی د هغې عاید دې ورته وښي په کوم ارګا او بارګا کې چې اوسېږي یو نسبي حساب خو دې ورکړي په سلو کې شل حساب دې ورکړي نو زه به درته ویم چې تا سره د افغانستان غم دی او بالکل ته زما مشر یې او ته زما ځایم یې عرض کوم سوال دا دی چې یو تفاهمي نظامونه دي چې موږ تفاهم کوو یو د قانون پر چوکاټ راغلي نظامونه دي په دیموکراسۍ کې یو اصل دا دی او د دیموکراسۍ مشکل هم همدا دی کله چې هغه چا چې د دیموکراسۍ تیوري جوړه کړه هغه پخپله په دې پوه شو چې د ځان ټولواکي ختمه کړه ځکه چې خلک شریکیږي خلک رایه ورکوي خلک راځي او په دیموکراسۍ کې یوه خبره چې زمونږ خلک ورسره نباده ورته ویم ډېر وخت فیصله عقلانه هم نه وي ځکه عام خلک رایه ورکوي د عامو خلکو فیصله ده که د عقلانیت په اساس یې وکړه او که د پخپله خوښه باندې وکړه تاسو ګورئ یو سړی رایه وړي په مقابل کې یو بل سړی کاندید دی هغه سړی حقوقدان دی په ټولو مسایلو باندې پوهیږي خبرو ته چې غوږ کېږدي هغه ټول مسایل ته حلوي په مقابل کې یو بل وکیل پارلمان ته راځي چې هغه سوچه ډانګې په اوږه باندې ایښی دی راځي ته هغه ته څه ویلی شي دا د ولس پرېکړه ده ته به یې منې او په دیموکراسۍ کې کامیاب او ناکام حتمي خبره ده داسې نه ده چې موږ ټول کامیاب وي چې ټول کامیاب نو به مو انتخابات ولې کول
خو یو جرګه به مرغ وخته و د جرګې په اساس تر جمهوریت ته صدر اعظم به دم کابینه د وزیر کمنګ دی حالت نه ونه وزو نو به د ولس تکلیف ورکول انتخابات او صندوقونه ته بول د خلکو ګوته وزیدل دا به مفهوم خبره ده همیشه تفاهم کوي پنځه کال بعد یو لوی جرګه د جمهور د ټاکی ډیر بنا خالد صاحب زلمی خلیزاد تازه غوښتنه کړې ده چې دواړه مشران باید ولسمشر غنی او عبدالله باید یو هر اړخیز حکومت باندې هوکړه تر سره کړي اما د ولسمشر د تیری ورځې هغه څرګندونې چې عبدالله ته یې څلویښت سلنه سهم او ورسره په څنګ کې د سولې شورا ریاست منلی و عبدالله نه دی منلی څه غواړي چې مثلا پر څه باندې تفاهم وسي بخشی را که آقای خلیلزاد خود در دو پروسه در یه آخر اقدام کرده که بحث صلح بود که بحث صلح دیدگاه های همه سیاسیون واضح و روشن است و اولویت مردم افغانستان است تا اینکه مردم افغانستان از این بحران نجات پیدا بکنند و بحث انتخاباتشان ما من حیث یک شهروند افغانستان سخت نقد میکنم تصمیم آقای خلیلزاد که یک سیاست یک جانبه را اختیار کردند و این سیاست یک جانبه هم افغانستان متضرر ساخت و هم امریکا را متضرر میسازه به اینکه امریکا هم یکی از حامیای مالی و نظامی افغانستان است و چیزی که تصمیمی که آقای خلیلزاد گرفت و به عنوان میانجی دو طرف دیروز عملا رفت در تیم رئیس جمهور غنی اشتراک کرد و اینی موضوعی است که بیشتر صدمه میزنه سیاست افغانستان و اساسیت ها را خلق میکنه بحثی که جناب استاد فرمودند بحث 40 سال گذشته را اگر ما به 40 سال گذشته و حوادث ها و عوامل ها بگردیم بهتر است یک نگاه چند قرنه از او به پیشتر هم داشته باشیم که چه اتفاقات رخ داده و چه استبدادی وجود داشته ولی بحث مهمی است که بیای از حال فکر بکنیم و می حال جلوگیری بکنیم که می بدبختی که یا 40 سال گذشته یا 100 سال گذشته داشتیم همین امروز نداشته باشیم و این نسلی که بعد از شما که ماها هستیم من حیث فرزندایتون و بعد از ما دیگران میمانه حداقل یک نویدی بر از این نسل داشته باشیم بیایید تکرار نکنیم و همه چیز در انحصار خود قرار نتیم حق مرا بگی حق یک برادر دیگه تان بگی بعد بیا لغت بر گلوی ما ببان بگو وحدت ملی همی است این بر علاوه وحدت سلنه وندور کول بیا هم نمنل د مقابل طرف څخه فکر کوی جوجرای به پرس باندې کیږي څه ډول جوجرای بس 40 سال گذشته را می دو تصویری که دیروز بیرون شد که یکی با حضور ده ها هزار نفر آقای عبدالله سوگند یاد کرد و او طرف هم با حضور آمریکایی ها و بعضی از کشورهای دیگه و یک تعدادی از هوادارایش آقای غنی سوگند یاد کرد همین تصویر روشن است که کدام یکی از این از بین مردم است و کدام یکی از این از حمایت بیرون آمده تحمیل شده ما بهتر است یک راهکاری را بکشیم که باعث وحدت مردم افغانستان قرار بگیریم شما ببینین وقتی که روی یک تکبیر در ادای نماز چهار نفر در این خاک کشته میشه آیا وقتی که حق یک ملت نادیده بگیریم انحصارگرایی بکنیم تفاق طلبی بکنیم خواست خود را بالای ملت تحمیل بکنیم و به عنوان تهدید قوی قهریه را به مردم نشان بدیم آیا این پاسخگو هست به مردم افغانستان آیا مردم افغانستان بهتر در این مورد حساس قرار نمیده بله حالا که دلایسی چی موازی حکومت را منست که امریکا تازه ویلی دی چی دوی پا افغانستان که در موازی حکومت سر کلک مخالفت لری پا در ارک تر سنگ پس بیدار که موازی حکومت را منست که ولی حال لرگنی؟ ببینند بحث دیروز بحث حکومت موازی نبود یک طرف چون نظر بر نظر بر تصمیم کمیسون تصمیم عجولانه جانبدارانه کمیسون های انتخاباتی شیرازی ثبات افغانستان و وحدت افغانستان از هم شکستان و کشور برده به بحران ای که پسان چی اتفاقات رخ میده شاید ما شما شاهد باشیم به ای که مردم افغانستان و حلقه که امروز در اطراف آقای دکتر عبدالله هست پشتون هست تاجک هست هزبک هست هزاره هست بلوچ هست سادات هست همه اقوام هست و یک شاخهای کوچکی هم در کنار آقای غنی است شما ببینید آرایی که مثلا آقای غنی از ولایت ها بعد ساورد و آقای عبدالله روشن است و اینا از طریق آرای پاک بایومتری خود پیروز اعلان کردن و اونا هم موهارایی که 300 هزاری که همیشه از رسانه شما با دلایل تفسیر بحث میشد که مورد منازعه بود ولی کمیسیون های انتخابات هانچه که باید مطابق به قانون انتخابات لوایح و طرز عمل تصمیم می گرفتن نگرفتن ولی ما چرا بیم پشت میز به مردم افغانستان خاک به چشم
مردم بزنی و کمیسیون قانونی نیست بیا چه دول استاسو رای بایومتریکی دیم ببینید قبلا اشاره کردم که وقتی که 3000 جرم انتخاباتی صورت میگیره و کمیسیون خودش اعلان کرد که کمیسیون شکایت که بینی هر قوم رای مورد باید بره و با بازشماری و تفتش ویژه چرا همچون یک اقدام صورت نگرفت اینمی اقداماتی که صورت نگرفت خودش نشان دهنده هزی است که تقلب صورت گرفته و بار دوم است که حکومت از مجرای تقلب در تضاد با قانون بالای مردم افغانستان تحمیل میشه ای که بیرونی تحمیلش میکنه و چی کسی بحث جدا ولی مردم افغانستان تصمیم خود را گرفته و اجازه هم نمیدهند که افراد یا اشخاصی که یک باشه دو باشه یا پنج باشه که دوباره بیان تحمیل بکنند مردم استاد میشه بله خالد صاحب اوس خنړیوال ټول نیم دغه حکومت منل دی ولسمشر غنی ته د بریا مبارکي ورکړي د بل اخره جوړ جړای کیږي او کنه پر څه باندې باید جوړ جړای وسی وضعیت را که ما میبینیم تا تا همین دیشب هم که برنامه های سیاسی و انتخاباتی که تلویزیون شما داشت نهادهایی که ناظر در روند انتخابات بودن تصمیم کمیسیون و تصمیمی که دیروز اتفاق افتید هر دوی از این خلاف قانون دانستند که کمیسیون خلاف قانون تصمیم گرفت اعلان کرد و این تصمیم نباید عملی میشد. ای که کشورهای بیرون و مخصوصا کشورهایی که قلب دموکراسی هستند، حامی دموکراسی هستند، متاسفانه در انتخابات افغانستان که انتخابات یکی از مؤلفه های دموکراسی هست، برعکس عمل کردند و بر یک کشور ما را یعنی بر یک بحران سوق دادند. شما ببینید همین 10000 نفری که دیروز در مراسم تعلیف آقای دکتر عبدالله حضور داشت، آیا شما همی حق نادیده میگیرین؟ آیا اینا بحثی که اونجا صورت گرفت؟ آیا بحث او نه حق اشتر لپاره ما ویلی چی جلجاری باید سه دول جلجاری وسید چه غواری چی تلاسه بدون شک اگر دنیا و سیاسیون افغانستان اتحاد نظر نکنند، هم دیگر پذیری نکنند، مطمئن باشه که کشور امی صفحه که در امی 19 سال باز شده بود و صفحه سیاه نظام طالبانی را ما حقیب گذاشتیم که وقت خرد بچه ها بودیم و خیلی یک دوره سیاهی بود برای سرنوشت ما حاکم. بعد از این من خیلی تاریکتر میبینم و فاجعه خاطر رخ بده که قبلا اشاره کردم وقتی که به یک تکبیر در یک ولایت ما در یک قریه 4 تا کشته میشه و امروز هم او را کس جمع کردن نمیتونه که او اینال چقدر دامنه پیدا میکنه و بحث سیاسیه که در نظر قرار ندادن یک ملت و یک جریان سیاسی کلان این فاجعهش عمیقتر از آنچه که مردم فکر میکنه و یک تعداد سیاسیونه که خود را امروز در رس قرار میتونه فکر میکنه قرار داره. دیر زیاد من و سخص امریکا ویلی دی چی دوی پا افغانستان که در موازی حکومت سر مخالف ده او ظلمی خیلی زاد بیا دا غوښتنه کړې ده چې دواړه مشران چې په افغانستان کې د سولې له پروسې کلک ملاتړ کوي ولسمشر غني او عبدالله غوښتنه کړې ده چې یو هر اړخیز حکومت باندې هوکړه وکړي. څه ډول یې حکومت کیدلی سي چې د افغانستان د خلکو د افغانستان د اوسني وضعیت په ګټه باندې تمام شي او بالاخره دواړه لوري پر دې باندې کلک تعهد وکړي چې د افغانستان له ملي منافعو څخه دفاع کې دغسې حکومت رامنځته کړي. په اوسني وضعیت کې موږ داسې په اصطلاح څرنګه چې خلک غواړي وایي د آل حکومت نشو کولی چې ویلرو دغه څه چې دی د دغه ټولنې د بطن نه راوځي څه چې دی دغه ټولنه دغسې څه لري د یو اوس مخکې مو وویل چې د قانون پر بنیاد موږ باید مخ ته ولاړ شو په دې خاطر چې د بل هرې لارې نه تاسې ګورئ په دې وطن کې حوادث همیش چې راغلی که تحولی بولی که تغییری بولی که هر چیز چی بود که کودتایی بولی چرا غلی پر دیر توفانی شکل بیرت پر توفانی شکل تلالی من وارو چه ددگا حالت نووزو یو قانونمند تولنه ده چه ال تا هر چه در زور پر بنیاد منووزی هر چه در قانون پر بنیادی دگا قانون چوک جوڑه وی دگا قانون چوک پلی کهی فکر کوم چې دغه سیاسون دغه خلک دي چې ورو ورو موږ وشو کولی این هغه حالته چې زموږ دپاره د منلو وړ دی د ټولنې دپاره هغه حالته اوس خلک زموږ نه څه غواړي زموږ نه دغه موازي حکومتونه نه غواړي تاسې پرون نه تر ننه پورې راځئ چې د خلکو ذهن دا انعکاسات څه شی و خلک څه غوښتئ هغه درنه دغه نه غواړي هغه درنه امنیت غواړي هغه درنه کار غواړي هغه نه درنه ډوډۍ غواړي هغه درنه مسؤلیت غواړي دغه موږ په دغه حالت کې ورکولی شو دا د خلکو غوښتنه ده بنان زه فکر کوم په زمن کې راځئ چې دا ومنو چې هغه څه چې خلک یې غواړي
په د تیر نږدې تاریخ کې حکومتونه ندی توانیدلې چې امغه څه خلکو ته ورکړي. بله متوجه است. نو بنان اوس د خلکو د غوښتنې سره سم حد اقل مونږ هغه څه چې ورکولی شو هغه باید ورکړو. تلاش وکړو چې هغه باید ورکړو او ورو ورو هغه خواته په اصطلاح استقامت ونیسو چې مونږ وشو کولی چې هغه په زمین کې همدغه مخالفتونه څه ډول حل شي. اوس همدغه بحران د مخالفتونه همدغه مخالفتونه څه ډول حل شي؟ د مخالفتونه ګوره داسې حل کېدای شي چې په کل کې ټول د شخصي ګټو پر بنیاد نه، د ګروپي ګټو پر بنیاد نه، د قومي او دا ټول لري کو دغه ټولنه ګوره که دغه چت راول ویږي مونږ ټول دلته یو، ټول ته لاندې کیږو. دغه چت باید وساتو او مونږ شو کولای چې دا لا دا فضا مناسب وګرځوو ټولو ته چې دلته ښه ساه وباسي او د پرمختګ دپاره مونږ زمینه پیدا کړو. نو بناءً ټولو ته لازمه ده چې د شخصي ګټې نه تیر او ملي ګټو ته واقعا توجه وشي. بناءً دا کیدای شي دا یوه لار ده چې مونږ وسو کولی سره نږدې شو، د اعتماد فضا رامنځته شي او دا ټولو کور دی په ګډ سره کینو چې راځئ خیر ده ته زیات زه کم هغه زیات زه کم راځئ چې سره کینو او تفاهم وکړو. کچیر تفاهم وشي مونږ واقعا په رښتینې توګه ملي یووالي ته دغه ارزښت ورکو او ملي ګټو ته او افغانستان مونږ د مونږ دپاره ارزښت ولري او د افغانستان انسان ته مونږ مینه ورکو دوی سره واقعا ښه دغه ولرو. نو بنان دغه ټول مسایل نه تیر شو څرنګه چې دنیا یې نه مني او دا ممکن هم نه دی چې په یوه ټولنه کې په مونږ دوه حکمرانان ولرو. دا خو مشکل رامنځته کیږي. نو بنان د دغه شخصي مسایلو نه بالاخره تیر شو او کیدای شي هغه څه چې مونږ د مونږ دپاره ایدئال دی ورو ورو قدم په قدم مونږ هغه حالت ته ورسیږو که نه خیر دغه نه دا مونږ بیرته شاته هغه د اویایم لسیز ذهن خلکو ته راژونده کیږي چې دا خلک مویسه کیږي. پتمن صاحب امریکا ویلي چې له همدغه فرصت څخه باید د افغان مشران یا سیاسي کسان ګټه پورته کړي او په ټوله باندې یو واحد افغانستان څخه ساتنه وکړي. له اوسني وضعیت څخه په ګټه اخیستنې باندې دغو مشرانو ته څه کول پکار دی؟ له خپلو شخصي منافعو څخه تیر سي که په حکومت کې داخل کسان دي که له حکومت څخه د باندې کسان دي که سیاسون دي تر څو په افغانستان کې له ملي ګټو څخه دفاع وکړي نه له شخصي ګټو څخه یو بل ومني او د باور فضا رامنځته کړي. ښه تاسې واورېدل چې ولسمشر غني په خپله وینا کې په ډېر صراحت سره دا خبره وکړه چې دولت جوړوونکي انتخاباتي ټیم د انتخاباتو د ګټلو تنظیم دپاره رامنځته شوی نه د حکومت د جوړول دی. دا به حکومت په انحصار کې نه لري. دا په خپله یو مثبت پیام دی چې د افغانستان ملت ته ورکوي چې حکومت د یو ټیم په انحصار کې نه دی. اما هر څه چې کېږي حکومت د قانون په انحصار کې دی، د اساسي قانون په انحصار کې دی. دا اساسي قانون د انحصار نه پرته د حکومت جوړول دا ممکن نه دی په افغانستان کې. موږ په دې مرحله کې نه یو. دا د افغانستان ملت باید په دې باندې باور ولري. د یو متخصص حکومت جوړول او د داسې یو حکومت جوړول چې هغه د بحران نه د یو هیواد د وتلو په حالت کې چې موږ د سولې خبرو ته روان یو دا د موږ نه ډېر غور او دقت غواړي او په پوره حوصله مندۍ باندې د سفر خود د یوې خوانه د سولې مسایل روان دي، د بلې خوانه دلته ځینې خلک ناراضه دي د انتخاباتي دغه نه، د بلې خوانه د افغانستان د ملت غوښتنې دي چې هغې د قانون تطبیق غواړي. دا ټول مشکلات یا دا ټولې غوښتنې د ولسمشر په مخ کې پرتې دي او هغه باید په دقت دا مطالعه کړي او داسې ګامونه واخلي چې افغانستان د اساسي قانون په چوکاټ کې هم د سولې په لور لاړ شي او هم د سیاسي ثبات. یو څه چوغاړم ستاسو حضور ته عرض کوم سوله د افغانستان د سیاسیونو د نظره او سوله د ولسمشر غني د نظره او سوله د طالبانو د نظره دا درې تعریف لري. بله متفاوت د افغانستان سیاسیون متاسفانه ځکه سوله غواړي هغه وایي چې د دې سولې په نتیجه کې ولسمشر غني د منځه نو همدای بهترینه لار ده. په انتخاباتو خو نه کیږي ځکه چې انتخابات د ګټلي، نو راځئ چې ویو چې سوله چې ولسمشر غني له هغې سره د سولې مفهوم دا دی چې اوسنی حکومت د منځه ویسي، طالبانو سره د سولې مفهوم دا دی چې قدرت ته ورسیږي. صحیح. اما
د سولې تعریف دا دی چې موږ څنګه کولای شو په یو واحد هیواد کې ډېره معنا په یو واحد هیواد کې د افغانستان د خلکو د غوښتنو په رڼا کې سیاسي ثبات راولو چې بېرته موږ یو نوی بحران ونه زیږو بلکې هغه نظام چې د اساسي قانون په چوکاټ کې په هغې کې طالبان د افغانستان سیاسیون اما د افغانستان د حکومت د اشراف لاندې موږ یوې د حل لارې ته ورسېږو د حل د لارې په نتیجه کې چې هر څه راځي د افغانستان حکومت یې مني. ډېره مننه خالد صاحب، دا لارې چارو په توګه باندې په ډېر لنډ ډول باندې تر څو یو بل وزغمل سي او د باور فضا رامنځته سي د ټولو سیاسونو او جهتونو ترمنځ. یک را وجود داره که ما ماده 22 قانون اساسی را باید تطبیق بکنیم که به صراحت میگه که نوع تبعیض و امتیاز بین اتباع افغانستان مبنوع. جناب پاتمن صاحب اشاره کردند که حکومت دیروز آقای غنی گفت که در انحصار نیست. من این را کاملا رد میکنم. در انحصار است به اینکه حکومت 5 ساله گذشتهشان نشان داد که جلال دوستم معاون اولشان بود، اونا را به یک نحوی کنار زدند. احمد ضیا نماینده فوقلاده شان بود، اونا را هم عزل کردند و تا به امروز به شکل انحصارگرانه عمل کردن. ولی حال رای حل هینمی از برای مردم افغانستان تا از این بنبست ما نجات پیدا بکنیم، بیم صادقانه برای تحکیم و وحدت ملی گام برداریم و صلح را نهادینه بسازیم و افغانستان از این قتل و خونریزی نجات پیدا بکنه. رای حل همی است. اگر بیم دو جهت قرار بگیریم از تیم و سیاسیون دفاع بکنیم، بیشتر هم افغانستان به بحران میبره و هم ناامنی بیشتر زیاد میسازه در افغانستان. دیر زیاد منستاس طول دراتاکس